د وصال تلویزیون ګرانو لیدونکو سلام. موږ د بریالۍ څېرې په لټه کې راغلی یو برلین ښار ته او دلته زموږ یو تکړه او باشخصیته انسان محترم علمګل سهار ژوند کوي او د کلونو راهیسې همدلته په فرهنګي بخشونو کې فعالیت کوي. ډېر ښه کارونه کړي ده او ډېر ښه دستاوردونه هم لري. آهسته آهسته ورځو او ورسره غږیږو چې مشخصا کومه فعالیتونه کړي ده او کومه شیان یا کومه کتابونه لا تر اوسه لیکلي ده. السلام علیکم سهار صاحب، سلامونه، وقت بخیر. مننه، تاسو څنګه یاست؟ بخیر؟ مننه کوم. تشکر. بیا هم تشکر، ډېره مننه کوم د کوربتوب نه او د دې نه چې موږ ته وخت تاسو راکړ چې راسو تاسو سره یو لږ وغږېږو، ستا د ژوند په باره کې نور نوي شیان چې لا تر اوسه تاسو ویلي نه یاست، موږ په دې باره کې یو لږ خبرې به وکړو او پوه سو چې څنګه مسلې ده. سهار صاحب که لږ راته ووایاست ژوند په جرمني کې څنګه ده؟ مننه. اول خو هر کله راسئ، خوشحال شو چې راغلئ. هر کله راسئ، مننه، خوشحاله اوسئ. په جرمني یا بل هر هیواد کې ژوند یوه خبره ده وایي د دنیا تر ټولو ښکلی ځای وطن ده، خپل وطن ده که نه؟ نو تر هر ځای ښه ځای خپل وطن ده، ګران افغانستان. موږ کله کله دغه ملګري افغانان چې کله سره خبرې کوو په دوه مختلفو هیوادو کې تېر شوي دي که نه، نو بیا وایي پلانکی هیواد ښه ده او پلانکی که نه، خو بیا په اخر کې وایي نه خپل وطن ښه ده که نه، او چې بهر یې بیا نو ټول یو دي. جرمني ښه هیواد ده او دلته تقریبا ځانګړنې لري نورو هیوادونو نه. دلته د هر چا لپاره که وغواړې د ژوند او کار بهترین شرایط ورته ستا مساعد دي او کولی شي چې هر ډول ژوند اختیار کړي، اختیارولی یې شي. تعلیم او تحصیل وړیا ده، هر ډول شرایط ورته آماده دي، ځوانانو ته، خلکو ته د کار شرایط همدغسې. ژوند هر چا خبره له مزاحمته پرته ژوند ده، خلکو ته مزاحمت نه کوي، د قانون په چوکاټ کې ژوند ده. که سړی خپله د قانون په اصطلاح مطابق وګرځي، برخورد وکړي، هېڅ نوه ستونزه نشته. پاینال کې تبعیض او نژاد پرستي دومره نشته، خصوصا برلین کې. نو سړی داسې احساس کوي لکه په پردي وطن کې چې نه یې، ځکه چې هېڅ مشکل نه یې ورته. له بلې خوا د ژوند شرایط ټول تقریبا درته آماده یي. هغه د هغه خبره خو مې خپله وکوله چې په معنوي لحاظ باندې خو طبیعي ده چې سړی هغه د خاپوړو ځای نشي یارولی. خو جرمني واقعا ښه هیواد او ژوند هم پکې ډېر ښه ښکلی دی. ماشومان هم شته دي ماشاءالله فکر کوم؟ ماشومان د خدای ژوندي لري شته او دلته چې راغلي دي زده کړې کوي. ټول په لومړی وختونو کې ژبه وویله، بیا څوک چې ژبې هغه نه فارغ شو ولاړو ځینو مسلکونو ته او ځینو مختلفو ښوونځیو ته. یو ښه والی دا ده چې دلته چې په هره برخه کې وغواړې تا ته د زمینه شته، یعنې تحصیل. مثلا دوی د ادبیاتو برخه کې جلا پوهنتون لري، د فرهنګ برخه کې مثلا که نه د انځورګرۍ په باره کې او دغسې نور که په هره برخه کې علاقه ولري
د ما اولادونه هم چا یو ډول علاقه لرله چا بل ډول او ما هم پرېښودل خپلې خوښې ته او هماغه شی تعقیبوي له دغه کوچنیوالي نه چې وکړي توکل په خدای چې په آینده کې بیا څه ځینې جوړېږي هماغه یو لور او یو زوی ده که نه ما چې وکتل که نور هم نه ما د نور هم ډېر دي ماشاءالله اولادونه ډېر دي نور هم دلته هم دي او یو شمېر یې په نور چې لوی دي هغه په نورو هېوادو کې دي شاوخوا هېوادونو کې اروپایي هېوادونو کې او دلته راسره 5 اولاده مې دي ما چې اورېدلی یم ستا یو لور هم نقاشي کوي و یوه لور ما یو بل مشر زوی و هغه نقاشي کوله پخپله یې زده کړه پخپله یې انګلیسي ته هم یوه ورځ نه ولاړ کورس ته او په خپل کور کې زده کړه بیا یې امتحان ورکړ لندن کې یو پوهنتون ته تر دې حده پورې او نقاشي خپله ډېره عالي نقاشي کوله البته له هغه نه بیا پاتې شوه چې د ژوند نور شرایط نور جنجالونه وورته او لور مې هم مسکا نقاشه ده هغې هم خپله یعنې نم که رښتیا ووایه نم تشویق کړې ده نم کوم کورس مورس یا پوهنتون یا استاد کېنولی ده په خپله باندې کوچني ولګیا به اوس نو خیر د هغې برخې صاحب نظران به پوهېږي چې څومره هغه ده موافقه ده خو موږ یې چې وینو ښایسته منظرې ښایسته نقاشۍ او انځورګرۍ کوي او ما یو وخت کې ډېره علاقه مې لرله چې په کور کې مې هغه وي د نقاشۍ مختلفې خو بیا به نسو پیدا کولی یا به پیدا کړي هغه به اوس په خپل کور کې دا یې جوړوي ښایسته نقاشي کوي نو ښه ده او فاینل کې په ژبه کې په ډېر کم وخت کې هغسې تر بیاین خلکو ویل دې بیڅوای ختم کړه په هغه تر هغه مخکې ختم کړه یعنې په خپله باندې زده کړې وکړې او په مکتب کې مسلکي مکتب وایي ښه بیا ورسره هم یو لږ خبرې به کوو او د دوی د نقاشي په باره کې تاسو خپله ووایاست افغانستان کې زه پوهېږم تاسو ډېر رسنۍ سره کار کړی یاست او فرهنګي فعالیتونه هم نامخدا ډېر وه او دلته په جرمني کې هم تاسو ډېر وخت اتشې فرهنګي په حیث باندې وظیفه کړې یاست د همدې سفر په باره کې یو لږ راته ووایاست چې څنګه سفر وه څنګه وه مننه چای به خورو چای هم بخورو لږ تفریح راځي زه خو له ډېره پخوا مې علاقه وله هغه سره له ادبیاتو سره او په عین کې رسنیو سره چې په رسنیو کار وکړم بیا مې کله چې عسکري مې خلاصه کړه نو ډېرې ښې وظیفې راته پیدا کېدې زه ولاړم هغه ته دغه د پوهنې وزارت مربوط د عرفان مجله وه هماغلته مقرر شوم البته اول سواد مجله کې مقرر شوم بیا عرفان مجلې مرستیال شوم نو له هغه را په دې خوا بس له رسنیو سره پاتې شوی یم البته دولتي دندې مې اجرا کړې دي ټولې دولتي دندې دي خو له رسنیو سره یا حرفوي وي یا غیر حرفوي پاتې شوم یا پارت ټایم وي یا دایمي کار مې ورسره کړی ده نو له دغه لیکنیو رسنیو یعنې له مجلې او د اخبارو ورهاخوا بي بي سي کې مې کار کړی ده یو څه وخت مې د نوي کور نوي ژوند ډرامه یو 5 کاله ولیکله یو بل خپرونه وه نیکي او بدي په نامه باندې بیا 2001 کال کې فکر کوم ازادي راډیو سره راغلم 2 کال ازادي راډیو کې وم او په عین حال کې د طلوع نیوز او لمر تلویزیون کوم کار کړی دی عمومي ایډیټر وم او زیاتره وخت به مې خبرونه او خپرونه او سکرپټونه اصلاح کول او په عین حال کې مې نور کې مثلا د قلم مجله د قلم ټولنې مربوط یو مجله وه ادبي مجله وه د دې مسؤل پاتې شوی یم هغه مخته بیوله او تر څنګ نور فرهنګي کارونه لکه افغان ادبي بهیر کې مې کار کاوه رشاد کره کتنه مې جوړه کړله کار مې کاوه د علم او ادب د خپراوي ټولنه مسؤل یې وه ما جوړ کړه په عین حال کې د افغانستان کې زموږ خویندې ډېرې توجه نه ورته کېږي د دوی د ادبیاتو د پرمختګ او د استعدادونو د غوړېدو د راپیدا کېدو په خاطر هم یو ټولنه جوړه کړه مېرمن کلتوري ټولنیز بهیر او همکاري مو سره لرله البته کار خو دوی کوه خو موږ سره همکاري لرله نو دا کارونه وو د تر څنګ په لیکنه او دا کارونه هم کول
تاسو نامخدا ډیر ښه فعالیتونه خصوصا د فرهنګي او رسنیي په بخش کې کړی یاست. بیا تاسو فکر کوم په 2018 باندې آلمان ته راغلی یاست. بیا پس له دې نه څنګه تاسو وکولای سئ چې هماغه فعالیتونه رسنیي او فرهنګي بیرته آلمان کې افغانان سره وساتئ، افغانان هم دلته تاسو سره په اړیکه اوسي یا هماغه فرهنګي فعالیتونه نور هم ادامه ورکړئ؟ مننه. کله چې دلته رالم په آلمان کې مقرر شوم د سفارت کلتوري اتاشي په حیث باندې، خو ډېر علاقه مې لرله چې ډېر کار وشي او په عین حال کې چې د افغانستان کې تجربه د فرهنګي کارونو لرله او ډېر هم کړي وو. دلته چې رالم البته په علاقمندۍ خدای سته رالم او د مخه مې هم کومه طرحه چې لیکلې وه یا پلان مې جوړ کړی و ورته مخکې ډېر څه وو چې په آلمان کې باید وشي او زه ما علاقه لرله په شخصي لحاظ باندې. یو خو داسې چې سړي وظیفه یي دنده یې او یا چاته ګزارش ورکړي چې ما دا کارونه وکول که نه. یو دا یې چې تا خپله علاقه یې او ته غواړې د زړه له کومې چې یو څه وشي، یو کار وشي. دلته پخوا موږ دغه دفتر درلود فرهنګي اتشه افغانستان، یعنې د اعلی حضرت محمد ظاهر شاه په وخت کې او ډېر ښه خلک دلته یعنې د افغانستان هغه نخبګان په اصطلاح دلته کار کړی و. استاد مجرو دلته فرهنګي اتشه پاتې شوی ده. په عین حال کې د افغانستان د معارف یو لوی خدمتګار علي احمد پوپل کلتوري اتشه و، بیا ولاړ وزیر معارف شو، بیرته بیا راغی سفیر شو دلته. دوی په خپل وخت کې ډېر کارونه کړي وو، خو هغه کارونه هېر شوي وو، ورک شوي وو، هغه شوي وو که نه. یعنې دا مثلا د دوم جهاني جنګ نه هاخوا وو که نه. او بعد له هغه خو آلمان ټوټې ټوټې شو، بیا دوه ځایه شو، بیا بېرته متحد شو که نه. نو د هغه نه خو څه نه وو پاتې چې زموږ مخکې تجربه وای. ما دغه وروستیو وختونو کې یعنې وروستیو کلونو کې دغه دفتر دلته نه و کلتوري اتشه. نو بیا دا دفتر نوی ایجاد شو. زه د ایجاد یعنې په اصطلاح ما تاسیس کړ، زه اول وم دلته رالم. نو چې دلته رالم ستونزې ډېرې وې. خوشبختانه په هغه وخت کې د افغانستان یو لیکوال او عالم او فاضل انسان جلالي صاحب، علي احمد جلالي دلته سفیر و. هغه دې ارزښت باندې پوهېده. بیا نو سره له دې چې موږ نه بودیجه درلوده، نه دفتر درلود، نه هېڅ شی، خو یو دفتر یې م راکړ او یو زوړ کمپیوټر جیب شوی و. کار م شروع کړی هغه نه. او دا د افغانستان او د آلمان د فرهنګي کار تفاوت په دې کې موږ خو هلته کارونه کول ډېر اسانه م کول. غونډې مو جوړولې، مثلا چا کرایه نه رانه غوښته د هغه ځای که نه. یو چای به مو که وخوړو که مو نه وخوړ، یا یو میوه راتلو دوستان په علاقمندۍ باندې و، یو
کره کتنه به کوله او مشاعره به کوله ډېر کارونه کول دلته داسې نو دلته ډېر مشکلات نو ما چې کار پیل کړ ستونزې ډېرې وې په خپله حتی د علي شاه اکبر یو پنسل یو کاغذ پیسې نه درلودې چې وایي خوله تر اخره نه درلودې البته دا ستونزه خو نو ما بیا وویل چې له خپلو امکاناتو او دوستانو له امکاناتو باید استفاده وشي نو بیا هم دلته پیل وکړو په دې باندې ځینې غونډې هم جوړې کړې ځینې مشاعرې هم جوړې کړې ملي او نړیوالې ورځې د افغانستان ملي ورځې لمانځلې څو ځله مو د افغانستان کلتوري او تاریخي نندارتونونه جوړ کړل په ډېرو کمه امکاناتو مثلا یعنې موږ له خپلو دلته افغانانو نه مثلا د میرمنو کالي یا د نارینه‌وو کالي افغاني کالي مثلا دا د کوره راغوښتي هلته نمایشګاه جوړه کړې مثلا دا که نه داسې نور څه او مثلا کوم چیرې کومه غونډه جوړوله څو وارې په کول نو دلته غونډې جوړې کړې د دوستانو په همکارۍ مثلا هوټل د یو دوست و پیسې یې وانه اخیستلې په موټر کې به د یو بل چا تلو نو دا غونډې به مو جوړولې دلته په برلین کې په نورو ښارونو کې مو ورزشي تورنمنټونه شروع کړه چې مخکې سابقه نه درلوده افغاني ورزشکاران هم د فوټبال څو تورنمنټونه مخته یوړل نندارتونونه هم جوړ کړل په ژمي کې یو کتاب مې ولیکه د المان د شاعرانو او مفکرانو ټاټوبی په نوم باندې چې په هغه کې دغه د المان د فرهنګي کارونو فرهنګي پرمختګونو او نور په اړه باندې تاریخ ووري فرهنګ په اړه باندې معلومات زموږ په خپله ژبه باندې همدا ډول د خپل دفتر په چوکاټ کې مو یو کمیسیون یا ټولنه غونډې جوړه کړه چې ترجمه کې اثار له الماني نه پښتو دري ته او زموږ افغاني اثار دې ترجمه کړي په عین حال کې د فرهنګي اتشې یو پاڼه وه چې په هغه کې به د افغانستان او المان د فرهنګي اړیکو او دلته کوم فعالیتونه چې وو په دې وخت کې معلومات ورکول له مهاجرینو سره له افغان مهاجرینو سره کار کوو زیاتره وخت مثلا جوماتونو ته تللي وي په جوماتونو کې تدریسي سیستم بررسي کړی ده چې زیاتره وخت داسې هم شوي دي چې په ځینو مسجدونو کې بنسټپالنې ته کار کېده یا افغاني کتابونه به نه وو پکې مثلا دیني کتابونه به نه وو زه ولاړم افغانستان ته کتابونه ورته برابر کړو نو او په ژبه کې هغه ټولنې چې دلته موجودې وي د دوی د هماهنګۍ په برخه کې کار وکړو البته زه باید ووایم چې او زړه مې دا و چې ډېر کارونه وکړم خو امکانات داسې وو چې زه فکر کوم چې ما د ماموریتونو چې تر اوسه مې اجرا کړي دي د هغه ماموریت څخه زه ځینې راضي نه یم باید ډېر کار مې کړی وای دلته لا ډېر څه شته د افغانستان د تاریخ او فرهنګ په برخه کې ډېر څه دلته شته دلته مثلا غازي امان الله خان راغلی ده دلته ګرځېدلی ده دلته مثلا اوبان یې چلولی ده کتلی ده اوسېدلی ده جومات یې جوړ کړی ده هغه جومات یې موږ له هغه نه وتلی ده اوس له اختیاره ترکانو نیولی ده او دا غازي امان الله خان جوړ کړی و زموږ هلته فرهنګي شخصیتونه تاریخي شخصیتونه ښخ شوي ما یې ډېر راپیدا کړل باجادري دی یو جومات په دغه کې دلته د سهن کې دی هغه هم سره پیدا کړ یعنې هدف مې دا ده چې ډېر کارونه دي چې اوس چې باید شوي وای متاسفانه ونه شو او زه هیله لرم چې دا موږ بیا د فرهنګي ټولنې د پل په نامه فرهنګي ټولنه چې موږ جوړه کړې ده او د نورو دوستانو په مرسته نورو ټولنو په هغه باندې دغه کارونه مخته یوسو انشاءالله یوه مسله چې تاسو هم اشاره کړې یاست او ما هم ډېر په همغه څو کلونه افغانستان کې مې وکتل او دلته په خارج کې هم ومې کتل دومره تمرکز په فرهنګي کارونو باندې نه کیږي خصوصا د دولت لخوا نه خصوصا د افغانستان د دولت لخوا نه دومره توجه او تمرکز نه وه د دې وجه ستا په نظر څه شی کې وه او د دې خو علتونه ډېر دي ګوره موږ که له المان سره مقایسه کړو د جرمني د بهرني سیاست دریم رکن یې فرهنګ ده یعنې په خپل هېواد کې څه کوي نورو هېوادونو کې فرهنګي کارونه او دا د دوی د یو صدر اعظم ویلي برانډ په وخت کې چې 1989 کال نه بعد صدر اعظم و پالیسي ورته جوړه کړه او یعنې دولتي پالیسي فرهنګي پالیسي جوړه شوه دا یې
په خپل پروګرام کې ونیول چې اوس موږ تاسو وینو چې په ټول دنیا کې المان کار کوي ګویته انسټیټیوټ د نورې فرهنګي ادارې دي دا په ټول دنیا کې تقریبا شته ډېر کم هېوادو کې نه وي موږ په افغانستان کې متاسفانه یو خو دولتي توجه نه ده نسته ورته له اول تر اخره موږ یو مدونه فرهنګي او کلتوري پالیسي نه لرو د افغانستان د اطلاعات او کلتور د وزارت بودیجه د تاریخ په اوږدو کې البته تر ټولو کم بودیجه وه تر ټولو کم کار په دې برخه کې کېده مسلکي کسان به ډېر نه وو پکې مثلا زیاتره وخت به د سیاست قرباني کېده سیاسي کسان به راتله ورته زیاتره وخت به هغه څوک چې یا به د ګوندونو ترمنځ که ویش و یا به بله خبره وه دا وزارت به یې ورکاوه نو یو خو په دې برخه کې پالیسي نه لرو له بلې خوا موږ خپل هم باید ځانونه ملامت کړو چې موږ هم ډېره توجه نه ده کړې څوک چې ځانونه ته فرهنګیانو روشنفکران او فرهنګي شخصیتونه وایي نو په کل کې کمه توجه شوې ده متاسفانه او دا زموږ د یو له لویو ستونزو نه ده یعنې کومې ستونزې چې لرو یو دلیل هم شاید دا چې موږ فرهنګ ته توجه نه ده کړې خو یو غټه مسله چې ماته همیشه پیدا سوې ده دا ده چې یو افغان راځي دلته یو شخصي بزنس ځان ته جوړوي یو هوټل جوړ کوي بل څوک راځي دلته یو موټر فروشي جوړ کوي بل څوک راځي یو بل کار کوي خو یو فرهنګي یا رسانه‌يي څنګه کولی سي خپل ځان دلته پیدا کړي بالکل ښه په هر صورت هر افغان ته یا هر څوک چې په یو بله ټولنې ته ځي باید له هغو سره عیار کړي ځان د هغې ټولنې له قوانینو له ټولو شیانو سره هغه د ادغام پروسه چې وایو هغه لږ موافقانه مخته بوځي دا د هر چا وظیفه ده نو او بله خبر دا ده چې کوشش وکړي چې په خپلو پښو ودرېږي نه دا چې د بل هېواد تل د بل چا د اوږو بار واوسي دا طبیعي ده چې سخته ده هر چا ته هر انسان ته او خصوصا زموږ ملګري فرهنګیان دوی خو بیا ځان ته یو څه غرم وي وایي چې دلته یو څه شی ومه که نه دلته هېڅ شی هم نه وي دلته عادي خلک یو عادي یو مهاجر یو سړی باید کار وکړي نو ډېره مهمه ده چې په خپله برخه کې کولی شي په خپله برخه کې مخته ولاړ شي ژبه زده کړي بیا دلته دوی ورته هاوس بورډینګ وایي په هغه برخه کې دغه نیمه مسلکي زده کړې چې دي یا نور که کولی شي وخت لري او توان لري عمر یې تقاضا کوي عمومي زده کړې په دغه ژبه کې په خپله برخه کې وکړي نو کامیابه وي دا ضرور ده د دې هېواد تاریخ او فرهنګ سره باید ځان اشنا کړي او د ادغام پروسه په بریالیتوب سره مخته بوځي نو موږ هم کوشش کړی په خپله برخه کې بعضې کارونه وکړو مثلا موږ ټولنه جوړه کړې ده د پل فرهنګي ټولنې په نوم باندې چې راسره نور ډېر ښه دوستان نور هم دي موږ په دې برخه کې کار کوو البته له نورو سره لا حتی مرسته کوو کوشش کوو په ضمن کې دغه اوس په دې باندې لګیا یو چې بعضې کتابونه چاپ کو یو له هغو جملو نه یو کتاب د افغانستان د تاریخ او فرهنګ الفبا ده چې دا نیال په جرمني کې هم په کار راځي په جرمني کې چې کوم افغانان د دوی له خپل فرهنګ لرې پاتې نه شي په دې باندې کار کوو او ځینې نورو اثارو باندې کار کوو چې باید ترجمه شي له دې ژبې نه زموږ ژبو ته او زموږ ژبې دلته په عین حال کې همدغه ټولنه ځینې نور کارونه چې د دواړو هېوادونو د فرهنګي اړیکو او د موږ د خلکو نږدېکت او د ژبې په زده کړه په نورو برخو کې باید کار وکړي په عین حال کې د مخه مې یادونه وکړله خپله یو څه په دې څېړنه باندې کار کړی ده پخوا هم هغه کتاب تقریبا نږدې ده چې تکمیل شي چې د آلمان د فرهنګ او تاریخ په برخه کې مې څېړنه کړې ده او ځینې مې ژباړلي دي ځینې مې لیکلي دي ځینې مې کړي دي چې هغه د آلمان د مفکرینو او شاعرانو ټاټوبي په نامه باندې کتاب ده نو موږ فرهنګي کسان کوشش وکړي په دې برخه کې مثلا د کولی شي چې ښه ژورنالیست د دوی په ژبه کې دلته په مختلفو هغه کې په دې برخه کې باید کار وکړي او موږ هم تر خپله وسه پورې کار کړی ده خو لا ډېر بریالي نه یو ډېر سفر لا پاتې نه تاسو هم ډېر بریالي یاست
مونږ ته او نور افغانان چې دلته اوسېږي تاسو ډېر ښه کارونه ورته کړي یاست او تاسو زموږ ویاړ یاست. مننه. خو هېڅ کوم کارونه خو مو نه دي کړي، کارونه بریالي وای او کار مو کړی وای، وطن مو داسې نه و. په هر صورت کوشش به کوو چې څه وکړو، هر ځای تر څو چې ژوندي یو څه وکړو. خوشحاله اوسئ. فکر کوم تاسو هم په کوم نوي کتاب باندې مصروف یاست؟ او هم نوي دي، هم زاړه دي. زاړه په دې مفهوم چې بعضې کتابونه مې وو چې تکمیل شوي دي او بیا یې ورې کار باید پرې وکړې که نه. د شعرونو یوه ټولګه ده، خپل زړه ته مې پام نه و. بعضې شعرونه یې ښه یې، بعضې یې بد یې، سړی ایسته کړي که نه، کم یې کړي، وبښئ. د کیسو یوه ټولګه ده. او یو بل کتاب چې اصلا په هغه باندې کار کوم، هغه د هغه کتاب ده، د ما اوس نوم پرې ایښی د ارګ د دیوالونو شاته. هغه زما هغه یاداشتونه او خاطرې دي، تاریخي یاداشتونه دي چې په ارګ کې مې کار کړی ده او د هغه وخت خبرې دي چې دا ما د هر ورځې یاداشتونه لیکلي وو، غیر منظم. کله چې د جمهور رئیس سره یا نورو غونډو کې وو، نو یاداشتونه مو ونیول. بیا مې نو د تاریخوال مې لیکلي وو، هرې ورځې کومې ورځې چې به ضرور وو، هغه مې منظم کړي دي. غواړم چې یو خاطره کیسه خو راته ووایه. خاطرې خو ډېرې دي. د هغه وخت اوس کومه یې درته ووایم. په هر صورت یوه خاطره یې دا ده چې اوس مې ذهن ته راځي، دلته وګورم خورا یې وایي خاطره ده. هغه د دغه ګریپیا دي د ښارسازي د وزارت، ښار جوړولو وزارت کې چې یو لوی فساد وسو. 5 کسان لوی رئیسان او معاونان د هغه وزارت یې بیا بندیان کړل. ممنوع الخروج شو، څنګه شو که نه، لویه موضوع وه په افغانستان کې. په هغه ورځ د ما اوله ورځ وه چې د جمهور رئیس ملاقاتونو کې مې ګډون کاوه. نو ورغلو او دغه 5 کسان د ښار جوړولو وزارت هم دي، لوی څارنوال هم ده، زه هم یم. نو دغسې یو کوچنی میز و د رئیس جمهور خو موږ کېناستو. رئیس جمهور راغی، خپل دفتر یې وکړل، د دفتر راووت، بلې کوټې دې دفتر چې راشي. شپقار و. نو دوی دغه رئیسانو د خلکو ځانونه معرفي کول، زه پلانکی یم او پلانکی یم که نه. د ډېر فقار و رئیس جمهور. وایي کفایت کوي، تاسې کښېنئ. بس په خبرو شروع وکړله، ویل دا وایي تاسې خیانت کړی دی. ما ته د روسیې سفیر وویل چې ما غوښته چې افغاني ساختماني دستګاه کوم په یاد یوه مهمه دستګاه وه چې کورونه به یې جوړول. ما غوښته چې روسیې غوښته چې دا فعاله کړي، پیسې ورکړي، کومک وکړي. وایي د ښارسازي رئیس راته وویل چې ما ته څومره پیسې راکوي، یعنې رشوت راکوي. هغه هلته ناست و که نه، او مثلا په پلانکي ښاره کې هم دومره غلا کړې، پلانکي کې هم دومره کړې ده. ډېر فقار و. او موږ هم زه له موضوع خبر نه وم، ما خو یاداشتونه نیول د غونډو هغه راته. بس لوی څارنوال ته یې وویلې، وایي دوی ټول ممنوع الخروج اعلان کړه. ممنوع الخروج یې کړه او هغه یې راوړل چې زه امضا کړم او دوی باید محاکمه شي. خو خیر راووتو، جلسه خلاص شوه. او دغه 5 کسان چې مجرمین دي دا ولاړه دې له ارګه ووتل. موږ لاندې د ګلخانې د لاندې منزل ته راکښته شو. ما ته هغه ته وویل، لوی څارنوال ته ما سرپرست څارنوالي وویل، مرستیال یې و، لومړی مرستیال. ما ویل دا خلک خو ولاړه، نو کېدای شي دا اوس هلته د مثلا د جلال آباد اډه د ترخم اډه ده، هلته موټر کې سپاره شي، داسې له افغانستانه ووځي یا هم بلې خواته که نه. دا امر خو هغه يقول لي هو انا مكتوب لي مكتوب څنګه ولیکم؟ د یو نوم نه ده که نه
چې دا څوک وو نومونه یې څه شی وو څنګه وو خو بالاخره یو څوک مې پسې ولېږل خلک مې راوغوښتل بېرته او کې مې نول ما بیا نومونه مې تا نوم څه شی دی تا نوم څه شی دی نومونه مې ولیکل او مکتوب مې ولیکل او خروج اعلان شو چې بیا دې بیا دي بیا تښتېدلي وو بیا نیول سوي وو بیا دغه جنجال وو نو کله کله به داسې سرسري کارونه هم کېدل مخکې له دې چې په پلان کې چې څنګه وشي څه برخورد وشي داسې کارونه به هم وو دا یوه د هغې ورځې یوه خاطره وه د اولې ورځې د همدې کتاب نه یا د یو بل کتاب نه راته یو شعر خو ووایاست صمد لوی شعر یې که کوچنی فرق نه کوي که لوی هم وي کوچنی وي فرق نه کوي تاسو شعرونه خو همیشه نامخدا ډېر پرمفهومه او ډېر ښه شعرونه ده بیا انتخاب تاسو سره دی چې کوم یو انتخاب کوي صحیح ده بیا دلته وګورم چې هر یو په مخه راغی صحیح ده صحیح ده خو دلته ټول ماته آزاد شعرونه په مخه راځي نو زه به کوښښ وکړم چې یو غزل وي چې لنډ وي او آزاد شعرونه اوږده دي یو د عنوان یې د ستا له تلو وروسته وایي لکه منې کې دیوال وکړي درځونه لکه منې کې دیوال وکړي درځونه یا په دښته کې ولاړه سپېره خونه د زاړه زیارت د خوار ملنګ کوټله پرې رپېږي چیرې چیرې بیرغونه یا مین چې معشوقه ترې ژر جدا شي ورته پاته یې د زلفو درې تارونه او له جګړې وروسته د کلي تنها ونه چې راماتې وي له ویرې ټول شاخونه یا وطن مې چې د روس له یرغل وروسته په هر کلي یې پراته د ویر ګرځونه وران کابل د ټوپکیانو د وختونو پرې واکمنې وي څو ډلې تنظیمونه د شهید پلار چې په کلوپه ملا روان وي د زوی غم یې وروچ کړي وي اندامونه د زوی غم یې وروچ کړي اندامونه ځوانه کونډه د خاوند قبر ته ناسته پکې غواړي تللي تللي ارمانونه او یا مرغه چې هیڅ الوت کولی نشي یا مرغه چې هیڅ الوت کولی نشي کوم ښکاري یې ورمات کړي وي وزرونه او ته ترې لاړې زړه مې داسې نیمه خوا شو ته ترې لاړې زړه مې داسې نیمه خوا شو ورته پاتې ستا د مینې څو یادونه ډېره مننه کوم بیا هم سهار صاحب چې موږ ښه وخت راکړه پوهېږم چې دلته اروپا کې خصوصا آلمان کې خو وخت دومره اسان نه پیدا کېږي خو بیا هم تاسو نه ډېر مننه کوم چې موږ ته وخت راکړه او ستا همغه معلومات او نوي شیان په باره کې هم ډېر زده مو کړه او موږ پوه سو د وصال تلویزیون ګرانو لیدونکو دا هم و زموږ د نن هفتې برنامې چې د یو تکړه او فرهنګي څیرې سره وه او د دوی د نوي کتابونه هم په تمه کې موږ یو چې انشاءالله ډېر ژر د دوی نوي کتابونه هم راځي او نور کتابونه هم د دوی وایي تر بله برنامې پورې الله مو مل شه